بسم الله الرحمن الرحیم عبدالحبیب یوسفزیان ساس په چوپړ کې کزمه چینل مونږ نه سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ سبسکرایب وکړئ او د بیل آیکن کلیک کړئ ترڅو تاسو د نوې ویډیوګان څخه با خبر اوسئ. اوس راځو په اوریج باندې کار کوو. څنګه اوریج مونږ د یا اوسط د یو ډیټا سټو واسو راځو د کلام ته تاسو کړئ چې مثال اوریج دا به مینیمایز کو چې پاس لاشي دلته راځم اوریج مثال دا کلام ټول راته ښکاره شي. اوس ورته هم چې مساوي دلته لیکم چې اوریج اوریج می ټایپ کړل تر اعظم ورته هم چې د دې ځنانی سم د ترجیز پورې مثال دا یعنی د سی دوه نه تر سی پنځه پورې دا قوس بندوم انټر کوم دا اوریج شو. مثال دا اوریج راویسو که دلته راشم ورته هم چې مساوي دلته راځم مساوي اوریج لیکم ورته اوریج نو بیا ورته هم چې مخکې مو سلیکټ کړو اوس راځم مانوال لیکم پلاسي ډول لیکم ورته هم چې سی دوه تر سی پنځه پورې مثال کولن به ورکوي سیمی کولن به نه ورکوي کولن به ورکوي کولن سی دوه کولن بیا سی پنځه پورې مثال پنځه ته ورته ورکوم ورته هم د دې اوریج راته واسه دی مثال پلاسي ډول مونږ کولی شو چې اوریج دلته د دې فنکشن په واسطه هم وباسو. فنکشن ته راځو دلته ورته لیکو چې اوریج دلته په دې کې استعمال شوی نه دی دلته لیکم چې اوریج اوریج لیکم ورته هم چې ګو مثال کله چې ګو لیکم دلته به راشي اوریج ته دلته نیسمه چې مثال د دې اوریج راته وباسه اوس ورته هم چې اوکې نو دا اوریج راته یوسه درې واړه اوریج یو شان دي یعنی یو عدد راکو په درې طریقو باندې موږ یو کار وکړو چې څنګه اوریج واسو. اوس راځم بیا په بله طریقه ورته هم چې مساوي کاونټ ورته هم چې سم اول ورته هم سم مثال د دېز نه دا بلاکون تر دېز پورې او بیا لیکم تقسیم په کاونټ او بیا همدغه کلام دا ستردیز پر بلاکوم یا مانول ټاپ کوم انټر وهم ګوره ان شاوري چې سر په دې طریقې سره ګوره دلته مثال کوم ګورته چې مساوي اول په فرمول کې هر فرمول کې مساوي ورکوم مساوي سم را شو ګورو چې مثال د دې ټوټل سمره ده د دې نه بلاکو تر دې پورې انټر کو او سرته چې مساوي کاونټ سو را دي مثال دې نه نس تر دې پورې دا بلاکو ورته چې سلی رشت صحیح مساوي وسورته چې دا تقسیم په دې باندې دا سلاش علامه چې دا تقسیم علامه ده مثال ګوره ان شې اوریج په دې طریقه مثال درې سلور طریقو باندې تاسو ته اوریج کار شو. الله تعالی دې وکړي چې دې نه تاسو ګټه پورته کړې وي. دا ویډیو د نورو پښتنو سره هم شریکه کړئ ترڅو هغوی ته ګټه پورته کړئ.